ایمان راوړی دی و ما هم بمؤمنین خدا مؤمنان نه دي هغوی ته هم زور نه او په دې کې د مسلمانانو دپاره هم درس او عبرت پروت چې الله در سره دومره احسانات کړي دي دومره نعمتونه یې در کړي دي نو څنګه بیا د هغه الله نافرماني کوئ نو الله وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم كيف تكفرون بالله سرنگ كفر كويتا سفلا ده سوال ده توبيخ ده پاره ده ده زوره نجو ده پختو كوي ده ده پاره نه چه الله بزان پو وكي تاو سنگ كفر كوي ده زوره نور كي توبيخ ده كيف تكفرون بالله تاسو سنگ انكار کرده ده الله نه او سنگ تاسو الله نمانه حالان که الله ده دومره نعمتونه در کرده یوا او پا ده نعمتونه که ده خبرم پرته ده چه الله ده هر سه مالک ته ده هر سه بنه قادر ده نو به خواګه د بندګۍ حقدار دی او په کار دا و چې دا غن انکار نه وشي نو ولنی نعمت وکنتم امواتا فاحیاکم او ویتا سمران ولا راجوند کړی دا ولنی نعمت چې د انسانان هیڅ نو ویتا سمړه دلته د مرګ نه مراد نشواله یعنی تاسو نه وی تاسو سجی کوم نو ام خلقو من غیر شیء ام هم الخالقون وبلزك اللوي هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا دا إنسان دا سر چا يدونا سر دا چا پا ياد كنو وسي دا نشوالنا اللا تشتكري دا اللا نعمت دا. أو دا مرحلة پا من طولو باندي را قدر يو وقت پا من دي سر را قدر چه من دا سر سونا اسم نو دا سر دا من نم نشان نو فأحياكم نو اللا تاسول جوان در کو يعني دنیا تيرا وست دا نعمت دا اللا ثم يميتكم بیا بموجنی تاسو بیا بموجنی ځکه چې د دنیا د ژوند د همیشه نه دی مرګ ژوند مرګ هغه ولنی مرګ چې دی هغه معنی به څه معنی باندې دی خو معنی د نشوالي او چې څومره مال جوابات راکوي ملګري تو څه پته چې زموږ د ورو کې نظام دی چې آخري ورځ چې کله د الله په توفیق سره او که الله ورسولو هغه ورځې ته او شهاده اسناد تقسیمیږي نو هغه ملګري هغه په اول سر کې چې کوم مشارکه کې ژوندي هسې دا مړ زوپنو ته کې چې داسې درس کې ناسي زیړه کړی او فایده ډېره نشي اخېستی درس ته بله دا چې کله سړی جواب کوي د خبرې نو دې سره سړی ډاډه شي سبا له دې پکټ مجلس کې هم بیا خبره کولی شي نصیحت کولی شي که چېرته یو عالم ته تپوس وکړي هم جواب ورکولی شي او الحمدلله مخامخ صفت ښه نه وي خو زموږ دا ملګري او کوم وروڼه چې موږ سره کښېني پاسي هغو دې کې ډېر تکړه وي په نسبت د نورو خلقو زما ورځ یو ځکی بیان مو د ریاض نه بهر نو هغه بیان له دې ځینې یو څو ملګري راغلي هلته چې ما څه تپوس کړو زه خو عادت یم تپوس سره درس مونځ کې تپوس هغه ملګرو ما له جواب رات ما هلته چې کوم عالم هغه وایي ماشاءالله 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 پرې دا زمونږ کسان دي راغلي ته زه خوشحاله چې تا تیار کړي دي دا ما د هغه خوښه وي دا هغه ځینې راغلي ما یو دا زمونږ هلته ملګري درسونو کې نه شي دې سره سړی ډاډه شي او بل دا چې علم د سړي ډېر شي خبره غلطه ای هیڅ خبره نه ته غلطه وکړه زه دا ناس دلته دي ته چې ستا غلطه صحیح کړم بازوی کنه وی یاره بس زړه کې میرا شي خو زه هم که غلطی نو ولي ته دلته څه راغلی ته کوم دیل راغلی چې دا غلطه ستا هغه صحیح شي او جهل ختم شي او علم راشي نو که چېرته یو سړی پوهېږي په هر څه نو هغه به راځي سره هغه یاره زه په هر څه پوه یم پوه شوې کنه نو دا ولنی مرګ دا نشوالی دی بې په هغې پسې ژوند دی دنیا بیا مرګ دی دا قانون دی دا قانون دی چې دې کې څه بدلون اگر نشی راتلی اگر چې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم داغه د پاره په دې قانون کې تبدیلی هغه نشی راتلی دا به موږ ټول باندې د مرګ راځي ثم یحییکم بیا به تاسو را ژوندی کوي ثم الیه ترجعون بیا به دغه الله ته ورګرځولې کېږي هسې ګورې که دې ایت له عنوان داسې ورکړو چې زمونږ لنډه قصه نو څه بعیده به نه وي یو ایت کې ټوله خبره ختمه شوې نه وایي شته شوی مړه شوی بیا ژوندي شوی بیا الله ته واپس شو خبره ختمه او موږ چې دومره غټه قصه جوړه کړې ده سم ته به وایي چې بس دنیا موږ په سر راغستې ته به وایي چې موږ همیشه دپاره دې دنیا کې پاتې دلته فایده ګوره دې ایت ته ګوره كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا او تاسو مړه وي فاحياكم فايروا
راوړه بیا وی ثم یمیتکم ثم یحیکم بیا ثم او ثم راوړي فائدہ دلته دا فای په دې راوړه چې موږ چې نو او الله شته کړو نو دې سره دا ژوند تړلې شوی دی سم د اسم الله موږ شته کړو خو چې کله موږ دنیا ته راغلو نو د مرګ پورې ټیمو نو ځکه ثم ټکی راغی نو بیا چې موږ مړه شو نو یکدم خو الله نه وره الله به نه راپاسې موږ بیا هم په منځ کې صحیح وخت به وي نو بیا وی ثم یحیی بیا د قیامت هغه حالات چې یو احوال دي داګه نه بعد سوال جواب چې کله ستا نمبر راغی الله ته مخامخ کیږي الله دې هغه ورځ موږ ته اسانه کړي وسیع سوال دی الله ته دا واپس کړي دا نعمت دی مؤمنانو لپاره نعمت دی نعمت څنګه دی وری د محنت بدله ہوتے ہو رہا ہے او پا دی دنیا کی ہمیشہ پاتی کی دل نعمت نو چا اللہ دا مرگ نرا ہوستے بولی پا دی کی تکلیفون دی بیماریانی دی سختی دی دا دنیا دا جون گرے صفا ندی صفا مطلب یعنی خڑوال ہے پکی دے که دی ملک باچھا دے گا نا گرے دیتم سن سا مسئلہ شتی بیچی رسلی عمر دیری گی اڈو کی کمزوری شی بیماریانی دیری شی گرے باس پنگیری دی سی مرتبی تا ہو رسی چاگا پک پر دا مرگر مار او ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوئی یا اللہ ما دا دگا جون نساتی جی سڑے ارض العمر تا ہو رسی اگا دا سڑے بیدی سی یعنی اگا جون کی عزت بیا نئی مزا نئی مدام دا اللہ نعمت ہا دو سا اللہ وسو نعمتو نشمار او دا طول لوی نعمت چی ابتدائی دا غین کی گی چی اللہ منگا دنیا تا روستی پا دی پسی نعمت اللہ بل ذکر کے اس گورا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا خاص اللہ غزان تے چی پیدا کری دیستا سود پارا حغس چی پزمک کی دی طول یعنی جمیع ما فی الارض منعم به علیکم فهو لکم معنی دادا چی زمک کی چی سدی دادا اللہ نعمتون دی پتا سو باندیستا سود پارا پیدا کری دیزی کی توحید طرف تن دعوت تے اصل دا چی کافران سر کیف تکفرون باللہ تا سن کفر کور یعنی کم رب چی دا ہر سب پیدا کری دی اگر لائک دی دیر چرا کدی بندگی وش او بی پیدا کری زمان دا پار دی نو احسانی کری دا منگ سرا نو پکار دار چی بندگی دا گوش هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیع دا سی چیز تا سو دا پار پیدا کری گورا پا اولی نعمت ذکر کو جی تا سو لے جون در کو دو چت نعمت نو پا دی پا سی پا دوی مرتبه کی نعمت دا زمک او دا اسمان رایز زک زمک او اسمان ذکر کی او بار بار زتا اس تایم چی گورا دا اللہ دا خبری دیسی بیترتی بنی چی سڑا قرآن راولی جرم بس دای بس سری نه یکی حکمتون دی ولی دا عید دلتا دی ولی دا خبر دلتا دی ورم مخ که اللہ داونوی چه اللہ ستاسو دا پار زمکا و اسماون پیدا کردی یا زمکا که چی سری اگه پیدا کردی نه وی تاسو می پیدا کردی اگه چا بانی چی نعمت تی دا اگه پیدایی شاول دی دا اگه اوچت نعمت تی ورپسی نعمت دا زمکا و دا اسماون رو ذکر که چی دی نمک فایده یا نو بسیر زمکا نه دا پا زمکا که چی سری دا طولی زمک دا فایده دا پار پیدا کرده خواه نو پا دی زمکا که هر سه زمک دا پار فایده من دی لکه اوز دغه شو دا مار کی زمان دا پار سه فایده چه فایده کی دیشی دا خو یو اینه ساینسی فایده بلا کی دیش رفع الله قدرک دی جواب سوچو نو چی منگ بکی سوچو کنو منگ تل اللہ قدرتون راک کارش جر اللہ قدرتون راک کارش نو منگ اللہ تا نیجدی شو دا فایده دا کرد زمکه کی تل هر شی نفایده کسی فایده دا مطلب نیچه هر شی حلال دی نا باس اللہ پا منگ بندی حرام کردی دا مطلب نیچه هر شی جلی مخد رضی فایده من دی خوره فایده بکی دا جدا خبر دا و حلال دی هر سه دا جدا خبر دا جه هر خبر کی باقی بندیزان پو کوئی جمیعا هر سه ها دا هر سه زمان دا پار پیدا کردی دی نعمت دی چی دا اللہ بندگی وکو منگا دا هر سه زمان دا پار دی دا پار پیدا کردی دی چی منگ دا اللہ بندگی وکو دی دا پار ندی پیدا کردی چی منگ دا دی دا لسه دا اللہ بندگی پرید پی خبر که سوچو که یعنی دا زمان که چی سه دی دا اللہ چرا پار پیدا کردی زمان دا پار او منگ ایسا دا پار پیدا کردی عبادت دا پار او سه عجیبه بایی چی یو سڑه پاک کسا پسی لگی دلی اغس اللہ پیدا کردی او آغا سی پرخوری سر پارا چی پیدا ہے دا زمکہ و بری زمکہ کی چسری دا اللہ پیدا کردی منگ لدی دوم رقم منکو دا دی زمک دا پارا خود تا چی رسر پارا پیدا ہے تا دا غیغ موکا اوگا دا اللہ بندگی دی ثم استوائی لسما
بیا اراده وکړه الله اسمان ته. دلیل دی چې ځمکه د اسمان نه مخکې پیدا شوې، مخکې ځمکه بیا اسمان، او ترتیب د آبادۍ دغه شی دی. خلک د لاندې نه برځي، د برې نه لاندې نه راځي. اولې ځمکه پیدا کړه، بیا اراده وکړه اسمان ته. فسواهن سبع سماوات، بس برابرې جوړ کړل و اسمانونه. و اسمانونه الله جوړ کړي دي. انشاءالله د اسمانونو باره کې به نور هم ډېر تفصیلونه مخکې راځي، چې هغه څنګه او د یو لوګۍ او د دې نه اسمانونه جوړ شو. و اسمانونه په یو بل د پاسې، او ځمکې هم اووه دي. و من الارض مثلهن، قرآن کې راځي اووه ځمکې دي. ځمکې د یو بل نه لاندې، او اسمانونه په یو بل د پاسې. دا د الله قدرت دی، او دا د الله نعمت دی چې د اسمان یې په موږ چت ګرځول. او دا نعمت او دا قدرت یو څو آیته مخکې هم ذکر شوی. ذکر شوی که نه؟ یو څو آیته مخکې هم ذکر شوی. دلته الله بیا هغه نعمت رایدی او خپله قدرت رایدی. ها، سورة النازعات دیرشمه سپاره کې دي. والارض بعد ذلك.